ګوته مې وهې راته په زړه کې لونګینې ګوته مې وهې راته په زړه کې لونګینې قتل به د دغې ماشوم وکې لونګینې ډېر ښه او ښه چې یارانه را سره نه کې لونګینې بیا را پسې سله کې شپېله کې لونګینې ډېر ښه ورغلي پر هرونه مې اوبه کې لونګینې ناز وکړې کوچنۍ ګوته په خوله کې لونګینې ورغلي پر هرونه مې اوبه کې لونګینې ناز وکړې کوچنۍ ګوته په خوله کې لونګینې او مړ دغې وسواس کړم وخله کې لونګینې ژوند به کړم تر څو په بېلتانه کې لونګینې مړ دغه وسواس کړم وخله کې لونګینې ژوند به کړم تر څو په بېلتانه کې لونګینې ستا په اننګي غبرګې ځوانه کې لونګینې ناستې په مڼه دې اوربله کې لونګینې ډېر ښه ډېر ښه او ستا پښې مې کړې په ملا به ګور اتڼ کې مات شوم اخ در پسې ونې ومه پړه کې لونګینې ډېر ښه ډېر نور هم شته همدومره شاهد قماش لیکي د پسرلي د مست موسم دا آخري ماښام دی د پسرلي د مست موسم دا آخري ماښام دی زما په غیږ کې د صنم دا آخري ماښام زما په شونډو د غزل نن آخري مصره ده زما په شونډو د غزل نن آخري مصره ده زما په لاس کې د قلم دا آخري ماښام دی زه هر ماښام زړه له بس دغه تسلي ورکوم چې د دې درد او د دې غم دا آخري ماښام ډېر ښه ده او زما زړه چاو دی انتظار به وي تر عمره پورې ستا د وعدې ستا د قسم دا آخري ماښام ډېر ښه ګډ مشه د چا پسې نور زما رقم ته ګډ مشه د چا پسې نور زما رقم ته خخ به وي هر چا پسې په زور زما رقم ته دا کچرې ته وپېژنې نور زما رقم ته بیرته پښمنېږي به ضرور زما رقم ته یو زه یم چې هرې ناروا ته خلي خاندم ټیټ به درته څوک نه کړي غرور زما رقم ته یو زه یم چې هرې ناروا ته خلي خاندم ټیټ به درته څوک نه کړي غرور زما رقم ته هر مخام رالیږي څو ګیډۍ د کشمالیو هر سړی دې ولري تربور زما رقم ته ډېر ښه هر مخام رالیږي څو ګیډۍ د کشمالیو هر سړی دې ولري تربور زما رقم ته هسې دې حیرانه لیونی له ځان نه جوړ دی نه پوهېږم زه د کوم زړه د ماتولو په چل نه پوهېږم ما ته ژړا راځي په ماتې آینې پورې نور نه ځورېږم نه یارانو سره مینه ډېره نور نه ځورېږم نه یارانو سره مینه ډېره هر څه محدود ښه دي تر خپلې اندازې پورې د باران شپه وه تالنده وه بلا ډېر وېرېدې د باران شپه وه تالنده وه بلا ډېر وېرېدې او ما نیولې وې تر ډېره په سینې پورې زم د شبو د کابر خاورې په جیبو کې راوړم زم د شبو د قبر خاورې په جیبو کې راوړم خیر دی ما ورولې د هار تر حاضرې پورې او ډاډه
مړ شوی وم له ژونده او بیخي ستړی وم. ډاډه مړ شوی وم له ژونده او بیخي ستړی وم، بېګا درغلی وم د ښار تر میکادې پورې. ماته دې له ما سره وعدې له حده ډېرې دي، ماته دې له ما سره وعدې له حده ډېرې دي، تا سره د نه راتلو پلمې له حده ډېرې او ما ورته د ستړي ژوند کیسه کړه ویلې بیا به شي، وخت را سره کم دی او کیسې له حده ډېرې. ما ورته د ستړي ژوند کیسه کړه ویلې بیا به شي، وخت را سره کم دی او کیسې له حده ډېرې دي، او موږ خو مسلسل په غضبونو اوښتلي یو. موږ خو مسلسل په غضبونو اوښتلي یو، چا وی چې ژوند کم دی او مزې له حده ډېر. دلته په فیسبوک کې دوه نجلۍ مې انډیوالې دي، تورې دي خو خدای منې خوږې له حده ډېرې دي. دلته په فیسبوک کې دوه نجلۍ مې انډیوالې دي، تورې دي خو خدای منې خوږې له حده ډېرې. د ښهوالي دا عجیب معیار خو وګورئ، نن سبا چې چا سره پیسې له حده ډېرې. او نه غواړم چې کاڼي ته یې وکړم ځکه چوپ یما، نه غواړم چې کاڼي ته یې وکړم ځکه چوپ یما، هسې کني ما سره کیسې له حده ډېرې. بیا به کومې چټې لونګین پر غاړه کړی وي، چم کې د لونګو چې وږمې له حده ډېرې دي. د لاس نیوی به دې تر ډېره یادومه، او دغه ژڼکي سار په خپل وطن ور قربان کړی دی، دغه ژڼکي سار په خپل وطن ور قربان کړی دی، لاکې یې په قبر چې جنډې له حده ډېرې. چاوې زما وطن کې د پرکونو حساب نه کیږي، ما وې زما وطن کې حاضرې له حده ډېرې. چاوې زما وطن کې د پارکونو حساب نه کیږي، ما وې زما وطن کې حاضرې له حده ډېرې. ستا د تګ نه وروسته درمان ګله داسې شوی یم، درد له حده ډېر دی، اندېښنې له حده ډېرې. ماښامه د خمار غوندې یو کس دی زما خوښ دی، ماښامه د خمار غوندې یو کس دی زما خوښ دی، ته نورې کیسې څه کوې خو بس دی زما. ممتاز ما ګلاب و ورلېږلی چې خوښ و ممتازه رالېږلی یې واپس دی زما خوښ دی. مینې له معیار کته خو نشه، مینې له معیار کته خو نشه، زړه تاله مې کار کته خو نشه، زړه تاله مې کار کته خو نشه، مینې له معیار کته خو نشه. ما نشه د دې د پاره وکړه چې ما پکې خمار کته خو نشه. ته زړه منلی وې د ښکلو خو کمښت نه و، ته زړه منلی وې د
ښکلو خو کمښت نه و، ما درته ډېر سوی خو بس تا سره وخت نه و. څنګ کې لالی لاس کې رباب د سمندر ترژی، څنګ کې لالی لاس کې رباب د سمندر ترژی، نه نو له موږ سره تر دې اندازې بخت نه و. ته کبرجن وې ته کبرجن وې کبرجن یې دروغ ولې وایې، ته کبرجن وې کبرجن یې دروغ ولې وایې، ګنې نو ماته د سلام ځواب څه سخت نه و. ستا په غومبریو به زما د غاښو چاپ شین وای، ستا په غومبریو به زما د غاښو چاپ شین وای، خو اجازت راته د دغې شانتې کښت نه و. که ته خفا وې نو زما تصویر به هم غرق وای، که ته خفا وای که ته خفا وای نو زما تصویر به هم غرق وای، زما او ساره ستا د سترګو پرې ورخت نه و. مهرباني حقیقت صاحب نوبت دی. دریابونه راختلي و چې ولې دریابونه راختلي و چې ولې د سپوږمۍ به دې پوښتلي و چې ولې ای های په ازغو دې راله زخم کړلې سترګې په لمنه دې ګنډلي و چې ولې او دنیاګۍ پرې تنګه شوي و ژړلې دنیاګۍ پرې تنګه شوي و ژړلې سمندر ته څوک راغلي و چې ولې لږ مې سترګو ته راوګوره سپرلیه لږ مې سترګو ته راوګوره سپرلیه ګلابونه رژېدلي و چې ولې او نه به ځان سره خوشحاله و دا خلک نه به ځان سره خوشحاله و دا خلک نه جانان ته رسېدلي و چې ولې او نه ټپې وې نه سندرې نه اتڼې نه ټپې وې نه سندرې نه اتڼې خلک غلي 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 و چې ولې او یو سړی چې درنه تللی و سعوده یو سړی چې درنه تللی و سعوده خپل شعرونه دې سېزلي و چې ولې خپرونه به هم راټوله کړو ته چې څه لرې له تا یې اورو نو دغه وروستۍ برخه مو د اورېدونکو لپاره ویډیویي هم کړه مناسب وخت کې به ورسره شریک کړو. زه به درته دوه بیتونه د غر صاحب ووایم چې ناست یمه ګونه مې انتظار بدله کړې ده هغه لاره سارمه چې یار بدله کړې او یا خو بېګا ته نه وې نو ځکه دومره ښکلې وه یا چېرته سپوږمۍ پروردګار بدله کړې او ستا د خولې خبره او بیا دومره د خوږو ډکه دا چېرته راوړلو کې ربار بدله کړې چې نه را درومې انتظار را باندې ولې کوې د مستانه خواهش سنگار را باندې ولې کوې او دا سره مینه لرم مینه لرم مینه لرم هر ځل د دې جملې تکرار را باندې ولې کوې ستا د خوږې خولګۍ نه نه هی هی بلا دې واخلم ظالم دا د ګل ګزار را باندې ولې کوې کوم کوم در یاد کړم باداره د وطن زخمونه مه کوه ما د ستورو شمار را باندې ولې کوې چې ته مې ژوند ګڼې نو ژوند خو یو نیمګړی شی دی دیداره دومره اعتبار را باندې ډېرلی موږ خو ورته زړه لکه د ګل غوندې نیولی و موږ خو ورته زړه لکه د ګل غوندې نیولی و یار چې منلو ته تیار نه و نو نه به و موږ خو غاړې خلاصې کړې تر نیمې لارې ورغلو بس خو چې له موږ سره یې کار نه و
نه ډېر